الرحمن الرحیم. نن هیډر فټر وای فکر کوم شم د تخه دقیق وکونی سه هیډر فټر په ورډ کې خصوصا د انزر ټاب کې ټول مهم اپشن هم د هیډر فټر دی. هیډر د صفحې بارې خواته هم پورته برخه ته مونږ هیډر وایو او د صفحې لاندې برخه ته اخر ته څه وایي فټر. هیډر کولای شي ځان ته تاسو د ځنه جوړ کړئ. سټایلونه تیار شته د ورډ پروګرام ځان سره داسې سټایلونه لري، فقط یو انتخابوي او کلیک پې کوئ. اتومات د هیډر په برخه کې هیډر اضافه کیږي. ډاکومنټ ټایټل کې به تاسو خپل لیکنه کوئ، هر شی چې لیکئ صحیح دی. او دا هیډر ځان ته یو برخه لري، دا خط وینئ د خط نه پورته د هیډر برخه ده. هیډر کې به تاسو لیکنه کوئ او لاندې بیا خپل صفحه ده. بل فوټر هم چې کله تاسو هیډر فعال کړئ فوټر هم ورسره فعال کیږي. په دې کې هم یو سټایل تاسو ورته انتخابوي. په هیډر او فوټر کې یو مهمه موضوع دا ده چې کله تاسو هیډر فوټر اضافه کوئ په یو صفحه کې اضافه کوئ، په نورو ټولو صفحو کې خپل اضافه کیږي. مثال 100 ورقې کتاب لرئ، تاسو په یو صفحه کې هیډر اضافه کوئ، نورو په 100 یا 9 ورقو کې خپل اضافه کیږي. دا یو خواله دی. فوټر هم په دې شکل فوټر مثلا یو دانه تاسو اضافه کوي. مثال په فوټر کې اکثریت موږ څه شی لیکو، فوټر کې لیکو پیج نمبر لیکو، مثلا څومره صفحه ده. او یا هم په فوټر کې اکثریت لیکل کېږي لکه ترتیب کوونکی، ترتیب کننده، دغه متنونه په اخره کې لیکل کېږي. نو تاسو کولای شئ دلته یې ولیکئ. صحیح دی. انزرټ ته راځئ، که فوټر غواړئ چې فوټر ورکوئ بیا دلته کلیک کوئ. دا د فوټر سټایلونه دي، مختلف سټایلونه یو دانه انتخابوئ، کلیک پې کوئ. دغه کې اوس هم پیج نمبر راځي او هم هغه یوزر نیم چې تاسو هر یوزر نیم ورکړئ هغه هم ورسره راځي. دا په یوه صفحه کې ما تنظیم کړه، دا فعلا یوه صفحه ده. کله چې په هیډر او فوټر کلیک کوئ بیا دغه لاندې برخه کې لیکل نشئ کولی، تاسو به فقط هم د هیډر او فوټر کې ایډیټ کوئ، لیکنه کولی شئ. او که غواړئ چې د هیډر او فوټر نه ووځئ یا به دلته اپشن لرو کلوز هیډر ان فوټر، په دې به کلیک کوئ او یا هم په لاندې سپینه صفحه باندې لاندې دغه برخه نه ډبل کلیک کوئ. بیا د هیډر داسې یو خړ حالت ځان ته نیسي، وینئ پیکه. دا معنا ورکوي چې یعنې دا د هیډر برخه ده او د لاندې کوم لیکل چې تاسې کوئ دا خپله ساده نارمل صفحه ده. نو کله چې په هیډر ډبل کلیک وکئ بیا د لاندې متن پیکه کیږي. دا معنا چې اوس هیډر فعال دی، ایډیټ به په هیډر کې کوئ، لیکنه هیډر کې کیږي. او کله چې لاندې ډبل کلیک وکئ هیډر غیر فعال کیږي او لیکنه به تاسو په نارمل صفحه کې دا لیکنه کوئ. اما دا لیکنه چې تاسو نارمل لیکنه کوئ دا خو عادي خبره ده چې تاسو به لیکنه لیکئ په هره صفحه کې جدا جدا. خو که چیرې تاسو په هیډر کې څه شی ولیکئ بیا په ټولو صفحو کې هغه تکرار راځي. نو معمولا موږ په هیډر کې عناوین لیکو، عنوانونه لیکو، یا د کتاب نوم لیکو په هیډر کې، صحیح دی، یا د کورس پوهنتون د هر شي چې دغه نومونه موږ په هیډر کې لیکو. اوس یوه صفحه لرم، په یوه صفحه کې ما دا تنظیمات مخته یوړل. کنټرول انټر صفحې ډېرې کوي. څومره چې تاسو صفحې ډېروئ هیډر فوټر په ټولو کې تکرار راځي. وینئ چې هر څومره صفحې ډېروئ دا هیډر فوټر هماغه تکراري دی، په ټولو کې په یو کلیک سره راځي. او که یو صفحه کې تاسو هیډر پاک کړئ په ټولو کې پاکیږي مکمل. دا د هیډر ځانګړتیا ده. فوټر هم په همدې شکل. اما کله چې تاسو هیډر فوټر فعاله کړئ یو ټاب ورسره فعاله کېږي، د ډیزاین ټاب، او په دې کې دلته هیډر فوټر بیا تکراري راغلي. بل لرو شي پیج نمبر. پیج نمبر اول اپشن دی ټاپ اف پیج. که غواړئ چې د صفحې په بره خوا کې پورته خوا کې پیج نمبر راشي ټاپ اف پیج انتخابوئ. دلته بیا د سټایلونه ډېر دي، یو سټایل انتخابوئ، فقط یو کلیک پې کوئ. پیج نمبر کوم ځای کې اضافه کېږي؟ ټاپ اف پیج هیډر برخه کې. بل اپشن دی باټم اف پیج. که غواړئ فوټر کې تاسو پیج نمبر اضافه کړئ دلته به ورته یو سټایل انتخاب کړئ او کلیک پې کوئ. په فوټر کې څه شی اضافه کېږي؟ پیج نمبر. بل اپشن دی مارجن، پیج مارجن دی. پیج مارجن د صفحې په حاشیه کې پیج نمبر اضافه کوي. چپ طرف کې وي، ښي طرف کې وي، لاندې چپ طرف کې یا که ښي طرف کې لاندې برخه کې وي. یو کلیک پې کوئ بیا تاسو ته په حاشیه کې څه اضافه کوي؟ پیج نمبر. له دې ځای نه تاسو صفحې ته نمبر ورکوئ. بل دی کرنټ پوزیشن. کرنټ پوزیشن چې تاسو ورته خپل یو موقعیت ټاکئ په خپل اختیار. مثال د دې په خاطر داسې مثال کارو. زه راځم انزرټ ټاب ته دلته یو شیپ رسموم. مثال دا یو دایره رسموم په دغه ځای کې.
صحیح دی. زه غواړم پیج نمبر چیرته وي؟ د دایرې منځ کې پیج نمبر وي. په دایرې باندې به ښی کلیک وکړئ، ورته وایي اډ ټیکس، چې کرسر چیرته لاړ شي؟ د شپ منځ ته. وروسته راشئ تاسو چیرته دی؟ هیډر ډیزاین ټاب ته، وروسته پیج نمبر او بیا هم کرنٹ پوزیشن. کرنٹ پوزیشن څه کوي؟ کوم ځای کې مو چې کرسر دی په همغه ځای کې تاسو ته پیج نمبر اضافه کوي. تاسو ورته کرسر تای رالته ایښی دی په دایره کې. اوس یو سټایل ورته انتخابوئ، فقط یو کلیک پې کوئ. پیج نمبر کوم ځای کې اضافه کیږي؟ د دایرې منځ کې. په دې شکل دې ته کرنٹ پوزیشن وایي. اوس ټوله صفحې ته، هره صفحې ته چې تاسو ورشئ، په هره صفحه کې دایره شته او د دایرې په منځ کې پیج نمبر دی. صحیح دی. دا خپل اختیار دی چې تاسو خپل غواړئ کرنٹ پوزیشن ورته وټاکئ، شپ ورته رسموي، یو ځای ورته خپل مشخصوي. او بل اپشن دی فارمټ پیج نمبر دی. د دې کې تاسو کولی شئ پیج نمبر تبدیل کړئ الف ب ت ته، ای بی سی، رومي اعداد، یا هم دغه سټایلونه. لکه مونوګرافو کې تاسو لیدلی وي اوله 2-3 صفحو کې څه شی وي؟ الف ب ت وي کنه، الف با حروف. وروسته له مقدمه یا اساسي درس چې شروع کیږي بیا پیج نمبر 1-2-3 ته وختي. دا مو وایو نن، خو دا برخه ته وروسته راګرځو. دا شو پیج نمبر. بل اپشن دی ډیټ اند ټایم. که غواړئ چې په هیډر یا فوټر کې څه اضافه کړئ، ډیټ، تاریخ، وخت اضافه کړئ، نو راځئ د ځینې ورته انتخابوئ. شارټ ډیټ لرو، میډیم ډیټ لرو، لانګ ډیټ لرو. یو ډیټ انتخابوئ، اوکې ورته وایي. صحیح دی. په دې شکل اضافه کیږي. هلته یو اپشن لري، کله چې ډیټ اند ټایم ته راځئ لاندې لیکلي اپډیټ اتوماتیکلی. مثال که چیرې زه د تاریخ انتخاب کوم، اوکې وایم، او دلته اپډیټ هم انتخاب دی. اوکې. سنډې څو شنبې ده؟ یک شنبه، نومبر 12. سبا ورځ چې تاسو د فایل اخلاص کې څوم تاریخ کیږي؟ 14 او چې کیږي مثلا مانډه کیږي، دوشنبه. صحیح دی. دا اپډیټ کیږي. ولې اپډیټ کیږي؟ ځکه موږ ورته اپشن فعال کړی اپډیټ اتوماتیکلی. اما که تاسو د اپشن غیر فعال کړئ او تاریخ اضافه کړئ، زه راځم ورته ډیټ اند ټایم دی وی. صحیح دی. اما د اپشن څه شي کې غیر فعال کړئ. دا خانه پاک. اوس تاریخ څو دی؟ 12. سبا ته چې دا فایل موږ راخلاص کوو هغه 12 پاتې کیږي. یو هفته وروسته چې ته دا فایل راخلاص کړې تاسو تاریخ همدغه د نن ورځې مشخص پاتې کیږي. دا ځکه چې دلته اپشن موږ اپډیټ غیر فعال کړی. دې ته متوجه به اوسئ. بل اپشن لرو ډاکومنت انفو دی. ډاکومنت انفو کې مثلا اټور لیکونکی څوک دی، فایل نیم دی، فایل پټ دی، ډاکومنت ټایټل دی. په فایل کې مو په یاد دی، په انفو کې موږ پراپرټیز ویلی وو. دلته لیکلي دي ټایټل، سبجیکټ، اټور لیکونکی څوک دی، کمپنۍ، د ټول اپشنونه موږ دلته تشریح کړي چې د کتاب په اړه تاسو معلومات ورکوئ. اوس که چیرې غواړئ په هیډر کې همدغه معلومات اضافه کړئ، بیا راځئ ډاکومنټ انفو ته. که په اټور باندې کلیک وکړئ د چا نوم راځي؟ هلته مو چې هر شی لیکلي د هغه لیکونکي نوم راځي. فایل نیم که کلیک وکړئ د فایل نوم راځي. د فایل نوم څه شی دی؟ ډاکومنټ 1. او که ورته وایي چې فایل پټ راشي، فایل پټ ادرس ته وایي د فایل. ډاکومنت ټایټل خپل ورشه د ټایټل کې ولیکئ چې هر شی لیکي. ډاکومنت لپاره څه شی ورکوي؟ ټایټل. دا ستاسو خپل اختیار دی چې شی انتخابوئ. کویک پارت مونږ نه دی ویلی تر اوسه. کویک پارت یو برخه ده چې تاسو خپل متنونه ور اضافه کوئ. مثال مالته یو خپل نوم ور اضافه کړئ چې یو کلیک پې وکړم زما نوم راځي. کویک پارت وروسته له دې راځي هیډر او فوټر نه. پکچر څه معنا؟ پکچر که غواړئ هیډر او فوټر کې څه شی راوړئ؟ عکس راوړئ. زیات مثال مثلا موږ لوګو راوړو، کلیک پې وکړئ، ورشئ تاسو خپل هغه عکس انتخاب کړئ، لوګو انتخاب کړئ. مثال دا لوګو انتخابوم، دې ته وایو انزرټ. عکس سایز ډېر غټ دی، عکس کوچنی کړئ. صحیح دی. په دې شکل سایز ښه کوچنی کړئ چې هیډر فوټر کې ځای شي. په دې عکس ما ویلې من اول ځل چې عکس راوړئ نه انتقالیږي په اسانۍ سره. بیا تاسو راځئ رپ ټیکسټ اپشن سکویر انتخابوئ. وروسته له دې کولی شئ عکس هر ځای کې مو چې زړه و همالته یې کېږدئ. اوس لاندې ډبل کلیک وکړئ، دا هیډر کې راغی. هر صفحې ته چې اوس راشئ لوګو شته په هره صفحه کې، وینئ په دې شکل. دا د پکچر وظیفه ده چې تاسو په هیډر کې کولی شئ پکچر راوړئ. آنلاین پکچر به انټرنیټ نه مستقیم را ډاونلوډوئ. ګو ټو فوټر تاسو چیرته بیئ؟ فوټر ته بیئ. ګو ټو هیډر تاسو هیډر ته بیئ. صحیح همغه صحیح ته مو کرسر انتقالوئ.
بل اپشن لرو پریویس نیکست راتلونکي سیکشن ته به پریویس پخوانی سیکشن ته تاسو بیاي. خو خبردار چې اوس موږ سیکشن نه لرو، څنګه سیکشن جوړ کو. خو غوږونه سي مهم درس ته ځای دی او دا لینک هم غیر فعال دی. دا ټول باندې کې کارول کیږي. سیکشن څه ته جوړو؟ مونوګرافو کې ولیدلې، مونوګرافو کې مثلا تاسو استاد وایي چې اواله صفونه شروع تر څو چې درس شروع کیږي اصلي موضوع دا صفحه باید څه شي وي؟ الف ب ج د لیکل شي وي. ورسته لغې چې اصلي درس شروع کیږي، اول فصل شروع کیږي به ولیکل شي 1 2 3 سرخلا شو پدې دا یو. بل ما تاسو ته ویل چې هیډر کې مثلا زه نوم لیکم کمپیوټر، خو چې وګورم پر اصلو صفحو کې په ټولو کې لیکل شوی دی کمپیوټر. څه وکړو چې مثال په 2 3 4 صفحو کې یو رقم هیډر راشي او نورو صفحو کې بل رقم هیډر راشي. صحیح دی؟ د زنه نه کېږي، د زنه اپشن نه لرو ورته. زه غواړم 3 اوله صفحه هیڅ د کمپیوټر په کې ونه لیکل شي، او کچېر زه لوګو راوړم د پکچر په واسطه په اولو 3 صفحو کې هیڅ لوګو نه وي، نو دا کارونه به څه رقم کوي؟ تاسو ضرورت لري چې شی جوړ کړئ. سیکشن څنګه جوړوي؟ خو ورته غوږ ونیسئ. څو صفحې لرم زه؟ 22 صفحې لرم. څو صفحې دي؟ 22. فکر وکړئ دا یو مونوګراف دی. استاد درته وایي خپل د کتاب لیکل دي تر 3 ورقو دي، مقدمه فهرست ټول خلاص شوی دي. 4 ورقه اول فصل شروع دی. سم ده؟ دا اوله صفحه، دومه، درېمه، دا 4 کې ولته ووم لیکم څه شی ولیکم؟ لومړی فصل به ولیکم. صحیح دی؟ زه چې په 4 کې لومړی فصل لیکم وینئ په ټولو کې لیکل کېږي. نو زه وایم چې اوله، دوهمه، درېمه دي جدا شي، 4 دي جدا شي. تاسو به څه کوئ؟ کرسر به راوړئ په 3مه صفحه کې به یې کېږدئ. کرسر به چېرته کېږدئ؟ 3مه صفحه. را به شئ د لیاوټ ټاب ته. تر اوسه دا درس مونږ نه دی ویلی، خو د دې په خاطر چې هیډر او فوټر سره اړیکه لري یو ځل سر ورښکاره کوو. لیاوټ ته راځو، لیاوټ به راشئ بریکس، او بریکس نه به وروسته راشئ نیکسټ پیج. دا انزرټ سیکشن یو سیکشن اضافه کوي، کلیک پې وکړئ. کرسر راغی 4مې صفحې ته. څه پوه شو چې سیکشن جوړ شو؟ په هیډر او فوټر ډبل کلیک وکړئ. دلته لیکلي دي سیکشن څو لیکلي دلته 2 سیکشن 2. پورته راشئ د 3مه صفحه وګورئ، دلته څو لیکل شوي دي؟ سیکشن 1. اوس څه معنا ورکوي؟ معنا دا ده چې 3 اولې صفحې اول سیکشن کې شامل شو او 4مه صفحه په څوم سیکشن کې؟ له 4 نه وروسته نور ځي که هر څومره ورقې تاسو اضافه کوئ ټول په څوم سیکشن کې راځي؟ خبره دلته ده که زه دغه لومړی فصل په اول سیکشن کې پاک کم، په دوم سیکشن کې پاک شو. ولې؟ ځکه تر اوسه د دواړو سیکشنو ترمنځ اړیکه موجوده ده، اړیکه به یې له منځه وړئ. دا لینک ټو پریویس وینئ غیر فعاله ده. دا به راشئ تاسو په څوم سیکشن کې کلیک وکړئ؟ په 2م سیکشن کې. او دلته به راشئ لینک ټو پریویس به غیر فعاله کوي. دا معنا ورکوي چې له اول سیکشن سره د اړیکه څنګه شي؟ قطع شي. اړیکه یې دې په واسطه قطع کېږي. اوس قطع شو اړیکه. اوس راشئ که هر شی په دې کې لیکئ، یا سرزر طریقه لومړی فصل په دې کې ولیکل شو؟ نه، ځکه د اړیکې قطع ده. دوم سیکشن ځان ته مستقل دی، اول سیکشن ځان ته دی. اوس زه غواړم چې اول، دومه، درېمه صفحه الف ب ت واخلي. نو راشئ کرسر کېږدئ، چېرته راځو موږ؟ پیج نمبر. چېرته دی وي پیج نمبر؟ باټم اف پیج، د صفحې لاندې دی وي. کله چې کلیک وکړئ په صفحه کې څه شی راغله؟ 1 2 3. څنګه الف ب ت ته تبدیلوو؟ پیج نمبر، فارمټ پیج نمبر. د ذکر راشئ دا شی انتخاب کړئ او بیا ورته شي اوکې. اوس څه شی ولیکل شو؟ الف. راشئ بلې صفحې ته، دا څه دی؟ ب او دا ج. اوس 2م سیکشن یا 4مه صفحه زموږ څه شی شروع دی؟ لومړی فصل شروع دی. کله چې دلته راشو لاندې وګورو دا څومره صفحه ده؟ 4مه. ولې 4مه ده؟ ځکه 3 اولې صفحې الف ب ج 4مه یې له نمبر نه شروع ده، 4م نه شروع ده. خو غلطه ده، ځکه موږ غواړو چې لومړی فصل 4مه صفحه له څونه شروع شي؟ اول. خای کرسر به راوړئ دلته کېږدئ، پیج نمبر ته به راشئ، فارمټ پیج نمبر. دلته اپشن کنټینیو فرام پریویس سیکشن. څه معنا؟ د هغه پخواني سیکشن په ادامه دی وي. زه ورته نه، سټارټ ات په څو دې شروع شي؟ یو. دې ته وایي اوکې. اوس وګورئ دا صفحه پورته چې جیم ده، لومړی فصل یا 2م سیکشن چې شروع شوی دی، د اول نه شروع دی. څومره صفحې چې اوس تاسو اضافه کوئ لاندې اول نه وروسته مسلسل نمبر اخلي. صحیح؟ سیکشن جوړ دی چې دا هر تغییر په
دریو اولو صفو کې راوړی په څلورمه صفحه کې نه راځي ځکه چې سیکشن دی مستقل دی دا ځان زه مثال په اولو دریو صفو کې لوګو نه راولم غواړم په څلورمه صفحه کې لوګو راولم خو کرسر کېږ دی پکچر ته ورشئ صحیح دی لوګو انتخاب کړئ انزرټ صحیح شو دا لوګو څنګه کوي سایز یې کوچنی کوي ډېر سایز یې غټ دی په دې شکل رابټکسم سکویر انتخاب کړئ چې آزادانه انتقال کړو اوس وګورئ په اول دوم درېمه کې لوګو شته نشته ځکه د اول سیکشن و د سره اړیکه نشته څلورمې صفحې نه وروسته موږ په ټولو صفحو کې څه اضافه کړو لوګو اضافه کړو په دې رقم تاسو کولی شئ چې هیډر او فوټر مختلف کوي فرق ورکوي اما که چیرې سیکشن جوړ نه کوي هیڅ امکان نه لري چې تاسو دې هیډر او فوټر سره څنګه کوي د صفحو ترمنځ فرق راولي ځکه هیډر او فوټر همدغه یو کار لري چې کله په یو صفحه کې اضافه شي په ټولو کې اضافه کیږي په یو کې پاک کوي په ټولو کې پاکيږي دا که غواړئ چې څو صفحې داسې فرق ولري نو تاسو به ضرور چې ورته جوړوي سیکشن بل نوی ورډ راخلاصوم بیا راځو انزرټ هیډر او فوټر یو هیډر به اضافه کوم په دې شکل مثال دلته به ورته ولیکو کمپیوټر صحیح شو په دې سر خلاص شو د دې په څنګ کې بل اپشن لرو ډیفرنٹ فرست پیج ډیفرنٹ فرست پیج څه معنا اوله صفحه فرق ولري ګورئ اوس څو صفحې لرم زه یوه صفحه کنټرول انټر څو صفحې شوې دوه کنټرول انټر څو صفحې شوې درې وګورئ په درې وړو صفحو کې څه لیکل شوي دي هیډر کې کمپیوټر کمپیوټر او کمپیوټر زه غواړم چې فقط اوله صفحه فرق ولري نو تاسو به چیرته راشئ هیډر ته چې راغلی دلته به د ډیفرنٹ فرست پیج فعاله کړي خپله پاکېږي دې کې مثال لیکم هارډویر څه شی لیکم هارډویر لیکم اوس وګورئ اوله صفحه کې څه لیکل شوي دومه کې څه دي کمپیوټر ولې ډیفرنٹ فرست پیج اپشن ورته فعاله کړئ چې اوله صفحه د نورو صفحو نه فرق ولري ډیفرنٹ اوټ ان ایون پیج دا څه معنا ورکوي جفت صفحې دی یو رقم هیډر ولري طاق صفحې دی بل رقم دا فعاله کړئ اوله صفحه څه شی ده طاق ده څه شی پکې لیکل شوي کمپیوټر دوهمه صفحه څه شی ده جفت ده څه شی پکې لیکل شوي زه به ولیکم هارډویر څه شی ولیکم اوس ګورئ په طاق کې کمپیوټر په جفت کې هارډویر په طاق کې کمپیوټر په جفت کې هارډویر تر اخره پورې جفت صفحې یو رقم او طاقي بل رقم کومه غوښتل د اپشن بیرته غیر فعال کړئ ټول بیرته یو شان کړئ او بل اپشن چې لرو شو ډاکومنت ټیکس څه معنا شو ډاکومنت ټیکس چې دا غیر فعال کړئ دا داسې کار کوي دلته زه متن ولیکم په دې شکل هیډر نه لرو فعلا دا ساده متن دی پورته هیډر باندې ډبل کلیک وکړئ اوس که دا اپشن غیر فعال کړئ لاندې متن نه درته ښکاروي کې فعال کړئ لاندې متن ښکاروي د هیډر د ایډیټ په وخت کې آیا لاندې متن درته ښکاره کړي کې ښکاره نه کړي خو دې ته متوجه اوسئ ښه چې په هیډر کې به تاسې پاراګرافونه نه لیکئ متنونه مثال دغه لاندې پاراګراف دی غواړئ چې دا ولیکئ کنټرول سی راوایخلئ هیډر کې کنټرول وی کې هیډر کې هېڅکله هم داسې پاراګرافونه مه لیکئ ځکه چې هیډر کې یو ځل د یو صفحه کې ولیکه په ټولو صفحو کې وینئ ما یو کې هم نه دي لیکلي خو ولې ټولو کې راغلل ځکه دغه لیکنه موږ په هیډر کې کړې او هیډر همدا خاصیت دی چې یو ځای په یوه صفحه کې ولیکل شو په ټولو کې تکرار راځي ښکار یې وینئ لاندې متن تازه دی او پورته خیره دا معنی چې هغه په هیډر کې لیکل شوی اما دا ساده په خپله صفحه کې لیکل شوی نو په هیډر کې تاسو لکه مثال د کتاب نوم لیکئ هغه شی په هیډر کې ولیکئ چې غواړئ په ټولو کې تکرار شي په فوټر کې لیکئ مثلا پیج نمبر لیکئ ترتیب کوونکی دا مسایل چې لیکئ دا به په هیډر او فوټر کې لیکئ نور متن لیکل ډیزاینونه او دا کارونه به ټول په هیډر کې نه کوئ ځکه چې به په ټولو کې تکرار راځي سر مو خلاص شو په دې او بل آپشن لرو هیډر فرام ټاپ د هیډر اندازه د لدې نه کولی شئ تاسو د هیډر سایز څنګه کوئ غټې کوي او د دې آپشن په واسطه بیرته کولی شئ چې د هیډر سایز کوچنی کړئ او فوټر هم کولی شئ د دې ځای نه سایز د فوټر زیات کړئ او د دې ځای هم بیرته کم کړئ
انزرټ الاینمنت ټاب ته چې راشي بیا دلته کله چې تاسو سنټر رائټ انتخابوي کله چې لیکنه کوي له لیفت نه شروع شي له مرکز نه شروع شي او که له ښي طرف نه شروع شي او یا هم که چیرې پیج نمبر ورکوي مارجن کې دی راشي که خپله صفحه کې لیډر کې به چیرې نن انتخاب کې نن دی کولی شي دغه سټایلونه هم یو سټایل انتخاب کوي یا اوکې ورته وایي په هیډر کې تاسو تماس یو خط شی کوي اضافه کوي اوس چې کله وګورئ کنټرول انټر یې کوي هرې صفحه کې هماغه رقم خط څنګه شوی ذکر شوی